په مردان کې د کرونا وایرس د سبب د سعادت د مرګ نه پس دلی انتظامیه په مکمل توګه په حرکت کې رااله. د صوبایي حکومت په خصوصي هدایاتو باندې ڈی سی مردان عابد وزیر ټولو تحصیلونو انتظامیه ته په حفاظتي تدابیرو باندې عمل درآمد یقیني جوړولو هدایات جاری کړ. په دغه هدایاتو باندې د عمل درآمد یقیني جوړولو د پاره د تحصیل تخبای ایڈیشنل اسسټنټ کمشنر قیصر کونډي په شیرګړ کې یو خصوصي مهم اوچلو. په حفاظتي تدابیرو مشتمل پلیکسونه ولګولې شو. ایڈیشنل اسسټنټ کمشنر په شیرګړ کې حمامونه، بیوټي پارلرې، د خوراک سکاک دکانونه او هوټلې د شلو ورځو دپاره د هدایاتو مطابق بند کړل. په دې موقعه د سره د ټیمې اهلکار، مقامی او ټریفیک پولیس موجود وو. او کتونکو د ډی سی مردان د هدایاتو مطابق د تخبه ایڈیشنل اسسټنټ کمشنر قیصر کونډي په شیرګړ کې د حفاظتي تدابیرو په سلسله کې یو اپریشن وکړو. په دې موقع ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر صدارنگی وینا اوکڑا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صوبائی حکومت وزیر اعلیٰ صاحب پر احکاماتو اور ڈپٹی کمشنر مردان جناب عابد وزیر صاحب پر سختی وینا سرا مومنن شیرگڑ بازار کے دے ہر قسم پارلر او دے ہیئر ڈریسنگ سورا شاپس دی عام بند کر او دے تم وارننگ ورکو چتا صبح 20 دن پورے دا دکانونه نه کولاو. دې سره سره ډیپټي کمشنر عابد وزیر صاحب کرونا وایرس چې دا کومه وبا راغلې ده دې کې سختی سره هدایات جاری کړي دي چې هر قسم هوټلو کې به عوام نه ځي او عوام ته دا مونږ گزارش دی چې دوی دې 15-20 دن چې دی دا د خپل کورونو کې اوسي، ګڼې کې دې نه راځي، چونکې دا عالمی یو وبا ده او دا د عوام د سہولت لپاره صوبائی حکومت او ډیپټي کمشنر صاحب